السلام عليكم مارغارو ميدلر دكتور بخيركم مزيكي بي نن مون يو فير بيا ديسي با چکر باندې راوتيو نون يارا د کوزي باندې طرف د علاقه بور تو خيو او د کوزي باندې چوک بور تو خيو او ان شاء الله چې تاسو په زم دا ویډیو مزه درکې او وس مونګه د چوک طرف ته زم مونږه چیرې د چوک دا طرف ورته مو خيو او زمون سره اوسئ. ها ملګرو موږ دا کوزي باندې چوک ته راورسېدو او ستاسو ته مونږ د دې طرف دا چوک هم ښیو ماشاءالله. دوستانو دا د کوزي باندې چوک دی دا سیګرام نوټ چې کوم یادیږي دوستان دغه طرف ته دوستانو مونږ تاسو ته دا کوزي باندې چې کوم چوک دی هغه مونږ تاسو ته وښو او دې طرف ته دې اړخ ته دا د ګړو دوکان دی او لږ تاسو ګړۍ برابرول راوړی شئ دا په کوزي باندې کې د سیګرام د روډ خواته دا د ګړو دوکان دی. السلام علیکم مرګری څنګه ښه برابر یې جی راوتې دکان ته ها د لیک تاسو دوست سره جوړوي ها جی ها ها ټیک تاسو کته سي دوستانو دی وای چې مونږه ګاړی او ټیمپیسر وغیرہ دا جوړی او دا د کوزي باندې د سیګرام ضرورت پاته دا دکان دی ان شاء الله چې تاسو به یې په اسانۍ سره معلوم کړئ. ها دوستان اوس مونږه کوزي باندې چوک نه روان شو ستاسو سره به دې طرف د علاقې هم شیر کوو. امید لرم دوستان چې ستاسو به زموږ دا ویډیو به ضرور خوښیږي.
हाँ दोस्तान उस मुंगा बड़ी बांडे तक काबू के तुम क्यों और दबरी बांडे इलाका शुरू की हाँ दोस्तान उस दा दबरी बांडे चौक शुरू शो दबरी बांडे मेन चौक थे उसमें दोस्तान दबरी बांडे बाजार तरावर सीधू हाँ दोस्तान उस मुंग जिस रवान शू द बाजार ना हाँ दोस्तान उस मुंग दा बाजार ने पदी खो मंजरालू उम्मीद ले रहा दोस्तान से जम दिया वीडियो बस तो जरूर खो खुश हुई ادا خاص کر کے چکم زم مسافر مر گئے دوستان دارا غول فارا ہاں دوستانو ویڈیو اس منگا پدی زی مانی ختم ہو او دوستانو زم چینل ضرور سبسکرائب کئی او دا بیلنگ بٹن زم ضرور وای چیارا زم نئی نئی ویڈیو تاسو درشی السلام علیکم